سمپلی په دې پسې ځو او اوس دا کوم پیج چې دی ساین اپ پیج یا رجسټر کوم پیج چې دی دا ډیزاین کوو دا هم دغه سیم کوډ دی نور پکې ډیفرنٹ هیڅ نشته صرف پکې فیلډز چې کوم دی هغه به موږ چینج کړو لاګین پیج به هم لا کولای که ریفرنس دپاره زه بیا چک کوم رجسټر پیج به کولاو کړم ټیک او په رجسټر پیج کې مې مین ته راشم د ټول اول به زه یو کانټینر ایډ کړم کانټینر مې ایډ کو په کانټینر کې به زه ایډ کړم فارم کارډ مې ایډ کو په فارم کارډ کې به زه اول یو آیکن ایډ کړم FA user plus او دا به هم زه FA 5x کم دې سره دا فارم کارډ راغی په هغې کې دا رجسټر آیکن راغی دا آیکانز چې تاسو کوم ګورئ بس دغه ته چې راشئ fontasm.com/icons ته نو په هغې نه بیا تاسو دا کولا وهلی شئ لکه چې fontasm.com/icons په دې کې بیا یوزر چې سرچ کړئ یوزر پلس یا یوزر دا به تاسو ته راواخلي ټیک دغه ایډ شو په دې پسې لاندې بیا یو فارم ایډ کړم او هغې له به زه کلاس ورکړم چې یوزر فارم او په دې یوزر فارم کې به زه واخلم لیبل او فار به واخلم دې کې دلته کې کم فیلډز دي دا زه وګورم نیم دی ایمیل دی پاسورډ دی کنفرم پاسورډ دی او بیا ساین اپ دی فار نیم او دلته کې به زه ولیکم چې نیم او دلته کې به انپوټ واخلم ټایپ په ټیکسټ شي او دا دې آی ډي به شي د دې آی ډي به شي چې نیم ټیک دلته کې دا نیم راغی او دې کې ما پلیس هولډر دننه ورکړی یور نیم پلیس هولډر به شي چې یور نیم نو دا قرار بیا بس ایمیل دی دا انپوټ په ځای پیر ډوپلیکیټ کړم دا نیم شو دا به زه چینج کړم د دې ټایپ په هم زه ایمیل کړم آی ډي به هم ایمیل کړم او لیبل به هم فار ایمیل کړم او دلته کې به بیا دغه شانتي ولیکم پلیس هولډر کې user@mail.com ټیک دې سره دا دویم فیلډ هم راغی دا لیبل به هم چینج کړم دا به هم ایمیل کړم ټیک بیا پسې دریم دی پاسورډ او کنفرم پاسورډ نو دا یو به زه یو پیر بیا ډوپلیکیټ کړم او دې به آی ډي به ولورکم چې پاس یا پاسورډ ولا هم ورکولی شم پوره او دلته کې به دې کې به دا سټارز ولګوم او دلته کې به ولیکم چې پاسورډ دې سره پاسورډ راغی اوس کنفرم پاسورډ دا به یو پیر بیا ډوپلیکیټ کړم او دې سره به دلته کې ولیکم چې کنفرم او د دې سره به هم ولیکم سی به ورسره ولیکم د دې سره هم او دې سره هم دا به شي چې کنفرم پاسورډ سوري دې ټایپ سره نه دی آی ډي سره به سی ولیکم کنفرم پاسورډ هم راغی اوس ساین اپ بټن پاتې شوه دا یو انپوټ په ځای پیر ډوپلیکیټ کړم او دې کې به پلیس هولډر دی خو دا به ویلیو وي او دا به ساین اپ وي ویلیو آی ډي ضرورت نشته او ټایپ په یې سبمیټ دا هم هغه شانتي راغی ټیک اوس ورپسې یو ای لینک ورکړم هیو اکاونټ او لاګین
دا به د دې فارم نه بهر یو ایډ ټیګ والمه او دې کې به لیکم چې یو اکاونټ او لاګین نو دا پیج هم راغی دغه شانتي دونه به کیسه نو sign up ټیک دا پیج هم پوره شو نو بس دغه پیجز پکې وو چې پیجز ټول پوره شو اوس په نیکسټ کار دا کو دا یو کم پیج چې دی فرض کړئ زه راولم موبایل ورژن ته نو دی دلته ریسپانسیو منیو برابر د ریسپانسیو دی هوم پیج هم ښکلی برابر ریسپانسیو دی ټیک بیا شاپ پیج ته راشم نو هم هغه ریسپانسیو دی ټیک او کوم مونږ چې دا کوم جوړ کو وس دې کې لا ریسپانسیونیس نشته دې ټیکسټ ته وګوره او دې ټیکسټ ته وګوره د دې سایز ته نو فرق پکې شته دا یو مزنک ښکاري موبایل باندې او دا یو لږ صحیح نه ښکاري نو دې کې چې کوم ریسپانسیونیس دی هغه پکې ایډ کو چې دا کوم پروډکټس چې دي دا هر څه دا یې اوس ریسپانسیو نه دی نو نیکسټ دغه کې ورپسې ځو د دې ریسپانسیونیس به کوو